پو ایران کې د افغانستان په کنسولګرۍ کې څنګه اولی غړوړی رامنتشبېده د افغان نیوز قدرمن لدون کو ستوري مشي پو ایران کې د افغان کنسول دندې غوخه کېدل د طالبان د حکومت د بهرنیو چار وزارت ویلي چې د ایران په مشهد کې افغان کنسول دندې غوخه کړ او په وینا یې نوري لاسلیک د باور وړ نه دی دغه وزارت ویان عبد القهار بلخی ویلي چې عبد الجبار انصاري و اونې وډان دی ل د دندې ل رکرا شوي خو په وینا یې په 14 رځ کې بیا هم د کنسولګری په چارو کې لاس وحنه کوله د طالبانو حکومت د بهرنیو چار وزارت ویان پرون په بیان کې ویل چې عبدالجبار انصار د خبرګولي میاشتې پر شپګمه د دوی د حکومت د لومړی وزیر په امر لدندې غوخکړه شوه او کابل تر غوختل شوې ده د عبدالقاهر بلخله خواخ پور شوی بیان زیاتوی چی نو موړل دند لغوخه کېدو ورسته د کنسولګری په چارو کې لاسوهنه کوله نه قانونا کړنی کولې مالی اوایدو کې رونټیا نه او د کنسولګری په چارو کې د غیر مسولانه لاسوهنه ل عملی دی د کنسولګری د خدماتو بهیر زیاتمن کړي وو نو زکه لاسلیک او مهري اعتبار نه لري عبدالجبار انصار پنځه کال وړاندې د مخکینی حکومت له خوا د ایران مشهد ښار کې د افغانستان د کنسول پتوګه په دنده ګمرل شوی وو لدی وړاندې زینو رسنیو ريپورت ورکړو چې خاغلي انصار د صور میاشتي پر ولسمه لدی دنده ګوخاو بهرنیو چار وزارت کیے یو بل دنده ګمرل شوی دی په ريپورتونو کې ولښوي وی چې د طالبانو حکومت بلکاسته هغه پر ځای مشهد کې د کنسول پتوګه ګومار لای دی